وز د دې نفس الله تعالی په قران عظیم شان کې درې حیثیت بیان کړی دي چې دا په دریو اقسام باندې یعنی دا یو نفس انسانی دی چې دا الله تعالی په کلام عظیم شان کې بیان کړی دي. نو د دې مختلف حیثیتونه دي. یو طویل شي نفس اماره. نفس اماره هغه نفس ته کم چې انسان په ګناه آماده کوي. قران عظیم شان کې الله تعالی ذکر کړی دی په سوره یوسف کې د یوسف علی نبینا و علیه الصلاۃ والسلام چې کومه تذکرہ ده نو په هغه کې الله تعالی ذکر کړی په جبه د یوسف علیه الصلاۃ والسلام چې وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء. نفس اماره په ګناه باندې او په خطا باندې سړی آماده کوي. نو دا د ټولو نه بدترین پوزیشن دی چې کله دا نفس په انسان باندې غالب وي دا انسان داغه اتباع کوي هغه پسې ورپسې نو دا پکې بدترین قسم دی. دویم نفس ته نفس لوامه. نفس لوامه غي نفس ویل شي کم چې انسان نه خطا وشي څه تقصیر وشي نو دې ملامت کوي. ان کله نه کله مونږ وایو کنه یارستا کې ضمیر نشته دی د ضمیر خبره ناوري د ضمیر आवाज دغه ضمیر ورته وي او نفس لوامه ورته ویل شي چې انسان کله خطا وکړي نو دنه نه یو आवाज راشي چې دا کار ټیک نه و دا سم کوا. او قران عظیم شان کې دا غیم ذکر دی سورۃ القیامه کې په الله تعالی قسم خوړل دی لا اقسم بالنفس اللوامه. ملامت کون کې نفس دم خده چې انسان ملامت کوي او انسان را بیداری. خدریم چې اوچت کم مقام دی هغه نفس مطمئنه دی. یعنی هغه نفس چې هغه د الله تعالی په احکاماتو پابندي کوون کې دی او د الله پر رضا باندې د الله په قضا باندې راضي دی د الله په هر فیصله باندې راضي دی. دا اوچت مقام دی او د مؤمن د پاره د ټولو نه لوی کاردار چې د دغه مقام د حصول لپاره کوشش وکړي دغه نفس مطمئنه ته ورسیږي. چې قران عظیم شان کې الله تعالی فرمایي دا څومره اوچت خلق دی څومره اوچت نفس دی. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اے نفس مطمئنه د الله تعالی په احکامات او د الله پر رضا باندې قائم نفس د الله تعالی جنتونو ته داخل شه چې د الله په فیصله باندې ته قائم دایمي د الله په بندګانو کې داخل شه او د الله جنتونو ته داخل شه. روایتو کې راځي عبد الله بن عباس رضی الله عنهما چې کله وفات کېدو طائف کې نو په کفن کې پروت دی یو سپین مارغه راغی او هغه ته ورننه وته دقه آیتونه شروع کړه یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه. عبد الله بن عباس هو کان حبر هذه الامه د دې امت لوی عالمو د قران ډیر لوی ماهرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرز و نبی صلی الله علیه وسلم ورته دعا کړی و. نو دا روجرونو د دقه نفس د تربیت نوم دی د دې نفس د تزکیه او د صفایه د پر د ټول د عبادتو نظام دی. خدا نفس صفا کول د دې تزکیه کول د دې بنیادی د روزي په ذریعہ باندې دا کار کیږي. ذکرونو دا روزه د الله تعالی هغه لوی عبادت دی. ګوره دا انسان چې کله عبادت کوي نو الله تعالی ته متوجي کیږي. نو په دې ټولو عبادتو کې دا سده د روزه په خصوصیت په سبا نه لري. هر عبادت چې انسان کوي نو په هغه کې خامخا د هغه ظاهري شکلی
ان خلق ورته وګوري نو امکان شته چې د انسان په ځل کې سریا راشي، نمود او نمایش راشي. لکه مونږ کوو نو مونږ چې کلم انسان کې نو په جمع باندې کوي، که په جمع نه کې ځان لږ کې نو څوک بلیدون کوي کنه. که سړی حج کوي نو د حج د پارم چیزونو لوی سفر کوي. د قشان کې جهاد او قتال فی سبیل الله لمزنو په هغه کې انسان خلق اینی چې مجاهد فی سبیل الله روان دي. دغه شان ته څوک زکات ور کوي نو ډیر په اخفاء او په پټه باندې ور کوي، خو چې چاله ور کوي کم سے کم هغه خو یې نه کنه سیوا د روزې نه. روزه یو داسې عبادت ته چې دا د دې انسان د بنده او د الله په منځ کې بس خاص راز دی. په دې باندې هیڅ مخلوق چې ترسو د انسان اظهار نه کړي نو خبرې ده نشي. پس هم په جمع کې وسمره ملګری دا سناسي چې د عذر په وجه باندې د بیمارۍ په وجه باندې روزه نه نیولې، موږ ته پته نه لګي چې څوک چا روزه نه نیولې. د دې په وجه باندې چې کله روزه سړی ونیسي نو دا روزه د انسان هغه تزکیه او تربیت کوي په کم باندې چې دا نفس کیټیګری ترسي کم ته نفس مطمئنه ویلې شي. ځکه چې دا کله روزه نیسي نو سخت او لګ پیراش یو نونه نخ کته کیږي، انتهایی تند راش او هیڅوک موجود ندي او د یو ګټ وبد د مرین لاندې نزي. نو دا څومره لوی مضبوط ایمان دی، دا څومره کامله عقیده ده چې الله تعالی ما د هر سحال نه زما خبر ذات الله دی، هغه حاضر او ناظر ذات دی. الله نه ما سوا بل څوک حاضر او ناظر نشته دی. الله غیب دان ذات دی، علم غیبی د الله صفت دی. د الله نه ما سوا بل څوک سره د غیب علم نشته دی. نو هغه زما یو حرکت او سکنت نه خبرېږي نو که د ټول انسانانو نه پټ شمه پټ بشم او د الله نه پټې دی نشمه. نو دا د عقیدې خبره شو کنه، دا کلک یقین شو کنه، کلک ایمان. نو دا تزکیه او تربیت دی. دې وجنه امام غزالی رحمه الله د دې روزي په باره کې ډېر خپل بحث کړی دی او هغه وایي د دې روزي نیول د دې په ذریعه د انسان خواهشات کنټرول کیږي، د تزکیه نفس کیږي او د الله تعالی سره تعلق مضبوطیږي. هغه فرمایي روزدار په درې قسمه باندې دي. روزدار په درې قسمه دي. یو عوام دي، د عام خلکو روزه ده. عام خلکو روزه څنګه ده چې خوراک نه کوي، اسخاک نه کوي، د خپل خواهش پوره کولو نه ځان باندې او دغه شانتي د سبا نه تر د بیګا پورې ځان وګي او تګي پاتې کی. خود دین علاوه د سترګو حفاظت هغه شانتي نه کوي څنګه کول پکار دي. د غوګونو حفاظت پاغي کې د تفسیر راځي. کله د جبینا دروغ او غیبت موزي نو دا روزه ده، اجر ورته الله تعالی ورکړي. د روزې د فرضیت دغه پدې کې به ناراضي چې د روزه نه دنیولي. خدا روزه د روح نه خالی ده. یو باډي کنه مونږ د دوه سيزونو مونږ کمپوز شویو جوړیو، یو روح دی یو بدن دی کنه. نو چې کله دا روح په دې بدن کې موجود نه مونږ ویل چې تا پیرته انسان دی، ژوندې سړی دی، هغه فواید ورکړي او فواید حاصلې. او چې کله د دې وجود نه روح اوزي نو مونږ وایي لکه ډېډ باډي دا لاش ته خلک دی تېخته کوي، فواید پکې نه. نو دغه شانته د دې روزي ظاهري جسم خوشتا هغه باطینی روح د دې نه وته دی. نو هغه پیدا نه ورکه کم چې پیدا ورکول د دې روزي په نتیجه کې الله تعالی مقرر کړی کم چې تقوا د لعلکم تتقون دی. نو دا د عوام روزه شو. دیم هغه وی د خواص روزه ده. وی د خواص روزه صدا صوم الخواص دا د نیکو خلقو روزه ده چې خوراکم باندې اسحاقم باندې خدای سره سره د خپل نور او اعضاء چې د بدن څومره آزادي هغه روزه نیولي. ان سترګې محرمات ته نه ګوري، وګونه حرام سيزونه نه اوري،
په جواب باندې دروغ نه وای، په جواب باندې غیبت نه کوي، په جواب باندې چغلی نه کوي، یعنی د اندامونو روزه ده. نو دا د خواص روزه ده او دا د انسان لپاره د تسقیه او ډیر لوی سبب ګرځي. دا روزه چې د کله اونیسی، یعنی چې کله د سترګو روزه شولې، د سترګو روزه څنګه ده؟ خوراک او اسخاق هم د الله په حکم بن کړي کنه چې د روزي په میاش کې بعد سبانه تر بیګا پورې خوراک اسخاق نه کې. نو دغه الله را ته فرمایلی دي چې دا محرمات ته نه ګوري. سورہ نور کې الله تعالی کولاو فرمایي، ډیر په صراحت سره فرمایي، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا من فروجهم. هي پیغمبر د خپل مؤمنانو ته وای، مؤمنانو ته وایا د خپل نظر حفاظت کې، غض د بصر خپل نظرونه لړن کی او د خپل اندامونو د خپل فروج حفاظت کوي. ورپسې نبی صلی الله علیه وسلم ته بیا وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، مؤمنانو زنانو ته وایي چې د خپل نظرونو حفاظت کوي، خپل نظر لاندې ساتي، خپل نظرونه بچ کوي. ځکه قران عظیم الشان کې بل ځای الله تعالی فرمایي، الله تعالی کم ذات یعلم خائنة الاعین وما تخفي الصدور. الله غزاد ته چې د سترګو د خیانت نه خبر ذات ته، تاسو د سترګو په خیانت باندې خبر دی، او پس لکه چې تاسو سينو کې کم اراده او کم خبر دا غین خبر دی. نو د سترګو حفاظت وکړه، د سترګو روزو ونیسا، وسرا د غوګونو روزو ونیسا، غیبت په محفل کې مکه نه، میوزیک په ماورا، دغه شانته بدګویه په ماورا، د غوګونو روزو ونیسا. د جبې روزه په دې جواب باندې دروغ موایا، په دې جواب باندې چغلی مکوا، او دغه شانته د زړه روزه پدې کې هغه خیالات مراول کم چې بد خیالات دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته دې په وجه باندې دعا خو دلیدا چې تاسو د الله نه بار بار دعا غواړئ، اللهم طهر قلبي من النفاق. اے الله تعالی زما زړه د منافقت نه پاک کړي، وعملي من الرياء، الله زما عمل د ریا او د دکلاوی نه پاک کړي کې، ولساني من الكذب، زما جبه د دروغو نه پاک کړي کې، وعيني من الخيانه، الله زما سترګې د خیانت نه پاک کړي کې، دې باندې باندې خیانت نه کوما. وی ولی فانك تعلم خائنه الاعين وما تخفي الصدور. سترګو خیانت ورونو دا ګناه، بس مونږ خورته ګنام نه وایو. اول دغه بګی د عبدالرحمن بابا یو شعر بګی خلک وي چې په کم ځای کې عبدالرحمن بابا ګډ ورته نو ګډي وړي خبره به مونږ نه منو. پیغمبر وای مګورا، الله تعالی وای مګورا، او ته چې نه پس نظر کې د صاحب نه عبدالرحمن. پیغمبر وای چې قران وای قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای علی تا یا علی لا تتبع النظره النظره، په یو نظر پسې بل نظر مور پسې کوا. اولنې درته ماپ ته، په دویم کې به دې پکړی مګور محرمات ہوتا. نو کده سي فزیکل ورته ګوره او کده دې میډیا په ذریعہ باندې ورته ګوره، هر ځای کې غلط دی وسر نظر صفایو کا نظر روجو نساء. او ورونو داګه سره سره چې دا روزه شنو دا د خواص روزه ده، خو په دې خواص په روزه کې وسره پکې دام دا چې دا خاص روزه نیون کې دانیک انسان با چې څنګه ټول ورځ د خوراک او اسحاق نزان بچ کړي دی او د نظر حفاظت کړي غوګونو، خو چې ماخام کله په درستخان باندې کینې نو بیا بیسیار خوریم نه کوي، بیا د دوه وخت هغه خوراک په یو ځای باندې نه کوي. ولی چې ځان دې کله وګه پاتې کو د الله د رضا د پاره د شیطان لارې دې تنګ کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زکات البدن دې د بدن زکات ته ورکو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم. انسان په دې وجود کې دا شیطان د وینې په شانتي سرکولیشن کې ګرځي بګي. نو تاسو د روزي په وجه باندې دا غي د لارې بندې کې تنګې کې. نو چې کله ته ما خام کې نه استو به سيار پوری وکړه، هغه چټول مقصد هغه نه پوه شو، مقصد نه خراب شو. څنګه چې هغه خو تاغه شانتي
تا بیا پورا شکم سیر شوی هغه شانته د عبادت هغه چې خوان او کم لذت او هغه بیا نشه حاصلولې الته به تاراو کې ټیک نشه ودرېده په ختم کې بیا نشه ودرېده د شپې عبادت ته نشه را باسي دي او چې کله سړی ډېر خوب خوراکو کې نو خوب خو ال سړی له ورځي چې کله خوراک ډېر وي کنه نو چې څنګه د ورځې دغه روزنو په هغه ځای کې د سنه کې سړی د ځان وګه پاتې کی خو دومره خوراک وکا چې د هغې په وجه باندې ستا د روژې هغه مقصد پوه نشي په پېشمني کې هم دومره وخوره چې د هغې په وجه باندې ستا د ورځې د روژې هغه مقصد پوه نشي نو دا د خواصو روژه شوه او دریم نمبر دا د اخص الخواص خواص الخواص چې کومه روژه ده نو هغه خلک دي چې دا کارونه هم کوي سترګو هم روژه ده د غوږونو هم روژه ده د ژبې هم روژه ده خو د هغې سره سره د خیال او د فکر هم روژه ده د زړه هم روژه ده یعنې د ده په دې ذهن کې هغه خیالات په زړونو کې هغه افکار نه راځي چې کوم دنیاوي وي دا د کم چې عارفین خلق دي کم چې صدیقین دي او کم چې مقربین دي دا د هغه خلکو روژه ده هر وخت دی د الله تعالی په نگرانۍ کې ځان ګڼي او د په زړه کې د په قلب او ضمیر کې د الله نه ما سوا د بل څه خیال نه راځي دا اوچت مقام دی دې وجه نه دا روژه امانت دی امانت که پرس که په خوراک او څښاک باندې یعنې دا ته محدود کې او دا امانت صحیح ادا کې نو تا د روژې مقصد دی حاصل کو او که پرس که داسې دی نو د نفس هغه طاقت چې تا کلمات نه کو او پس لکه ستا نرمی پیدا نشوا او د الله تعالی عظمت پکې رانغی نو ستا د روژې مقصد نه حاصلېږي دې وجه امام غزالی رحمه الله فرمایي چې کله دا روژه مونږ ونیسو نو د دې روژه په وجه باندې څه کېږي تزکیه قلب کېږي د زړه صفایي کېږي تزکیه نفس کېږي د نفس صفایي کېږي مونږ د نفس په باره کې مخکې وي که نه نفس اماره نفس لوامه نفس مطمئنه نو هغه په دې باندې دا کېږي او د باطن اصلاح په دې باندې کېږي ځکه چې خوراک او څښاک ته کله بند کې نو د دې په وجه باندې په دې زړه کې رڼا پیدا شي خبرې کمې کې عیسی علی نبینا علیه الصلاۃ والسلام فرمایي لا تکثر الکلام بغیر ذکر الله د الله د ذکر نه علاوه ډېرې خبرې مه کوه ولې فإن کثرة الکلام بغیر ذکر الله د الله د ذکر نه علاوه چې د دنیا څومره خبرې ډېرې سړی کوي نو دا د انسان زړه کلک کوي د انسان په زړه کې قساوت راولي وإن ابعد الناس من الله په ټولو انسانانو کې د الله تعالی نه لرې څوک دی هغه سړی چې د چا زړه کلک وي د چا په زړه کې شقاوت وي د الله د یېرې نه د ده په سترګو کې اوښکه نه راځي په ده کې نرمدیلي نه راځي د آخرت د جوابدهۍ د احساس نه پیدا کېږي د الله کلام اوري په ده باندې غونه نه ذکر کېږي دا وایي د الله تعالی نه ډېر زیات لرې دی نو دا کلکېږي په څه باندې په ډېر خوراک باندې کثرت الطعام باندې دویم په کثرت الکلام باندې په ډېرو خبرو باندې زړه کلکېږي نو د دې نه ځان ساتل او ورونو امام غزالی رحمه الله نه علاوه شاه ولی الله محدث دهلوی رحمه الله فرمایي هغه فرمایي چې د دې روژې په وجه باندې په نفس کې اعتدال راځي دویم دا روحاني توازن په انسان کې پیدا شي او دا غي سره سره د خواهشات په کنټرول کې راشي نبی صلی الله علیه وسلم د قبر مایل دي کنه یا معاشر الشباب اے د ځوانانو ټولګیا پتا سو چې د چا وسرسي نو فلیتزوج نکاح وکي ولی د نکاح په وجه باندې با ستا نظر لاندې شي او استاد عزت حفاظت پوشي ان تا د پر جایز ولار کولاو شو هو کپرس کا روزه نش د نکاح طاقت نه رسی نو فعلیکم بالصوم بیا روزي نسه ولید د روزي په وجه باندې با ستا هغه قوه شهوانی چې کم دي قوه حیوانی چې کم دي باقي باندې بقدغن لګي هغه کمزوري کیږي نو امام شاه ولی الله رحم الله فرمایي چې د دې په وجه باندې خواهشات کنټرول کیږي د روزي په وجه او سره درېم فرمایي چې د جسمانی قوت کله کمزوري شي او په دې کې د روزنی ولی اسنه
د روزي په وجه باندې صرف د ډایټ په وجه باندې خو فزیکل انسان ته پیدا ملاویږي خو باغې باندې اخري د آخرت پیدا نشتا. او چې کله روزه دیونه ولنو نیت ته کنه د الله رضا ده پکې نو دا ملټیپل فواید دی پکې ډېر فائدې دی پکې ظاهریم دی او باطنیم دی جسمانیم دی او روحانیم دی. او زمونږ خو مطمئن نظر د روزې نه جسمانی نه روحانی فواید دی چې الله راضي شي زما په روح کې بالیدګي راشي زما د الله تعالی سره تعلق مضبوط شي نو هغه په خواهشات کمزور شي روحاني قوت د بڑاو شي او د ملائکو سره د فرشتو سره مشابهت راشي. ولی فرشتي د الله تعالی مخلوق ته نه خوراک کوي نه څښاک کوي نه بکی جنډر شته چې دا میل او فیمیل دي د الله نوراني مخلوق ته لا یعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. نو چې کله د روزونی ولا او د روزو د آداب او د شرایط او قانون اوساتو په خواهشاتو نو د دغه سره مشابهت راغې نو روحاني قوت د مضبوط شو او جسمانی قوت چې د کم دی کم چې د حیواناتو سره تعلق دی کم چې په خوراک باندې مضبوطیږي هغه کمزور شو نو د روحاني قوت مضبوط شو د الله تعالی سره رابطه سیوا کیږي. او مخکې بس دریم نمبر مولانا مودودی رحمه الله فرمایي و د دې روزه مقصد سره لوی مقاصد د روزي چې کم دي نو الله فرمایي لعلکم تتقون تقوا پرهیزګاری د الله نه یرا د الله نه یرا د الله مینا او د الله د یری په بنیاد باندې الله تعالی د ټولو احکاماتو پاسداري کول او د آخرت د جوابده احساس پیدا کېدل دې ته تقوا ویل شي. تقوا سمانه ده ځان بچ کول د سنا د شرک نه د کفر نه د لوی ګناهونو نه التزام د طاعات کول. نو چې دغه تقوا پتا کې پیدا شي لعلکم تتقون د پرهیزګار جوړ شي. یو خبر به کې هغه کوي وی کله دا لعل مونږه مانکو چې کې دې شي پرهیزګاران جوړ شي نو د کې دې شو خو معنا دا چې کې دې نم شي کنه او دا کې دې نم شي په کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کم من صائم ليس له من صيامه الا الظما وكم من قائم ليس له من قيامه الا السهر. ډیر روزدار داسي چې روزه ونیسي هغه ته دولګي او تند نه علاوه سپلاس نه ورزي. ډیر د شپې ودریدون کې داسي چې د شپې قیام الليل کې خو بغیر درت جګن ور دې سپلاس نه ورزي. دا د الله د پیغمبر حدیث مبارک دی. ولې روزه ونه ولا خدا چې کوم مونږه ذکر وکړو دروغونه روزه نشو د رشوت نه روزه ونه ولا د حرامو نه روزه ونه ولا د یتیمانو مال وهي د خويندو حق سره موجود دی د تروريانو حق سره موجود دی او د پاغي کې لګیا دی چې نه زخمه خروجونی ولا دار روزه چاله پیدا نه ور کوي حلال ولا پکار دی ادي وجنه د عمل د قبولیت لپاره وې دو جناحین پکار دی دو وزره یو صد صدق المقال رشتیا وینا هر وخت کې رشتیا او دویم واكل الحلال حلال رونه ځکه حرام چې دی وکړل یو قسم عبادت الله تعالی نه قبلې بار بار مونږه هورو کنه. الله د پیغمبر حدیث نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی اوګد سفرو کې اشعصا اغبرا اشعصا د یخته ګرد وډي اغبرا وجود غبارالود دی الله ته چغي وي یا ربي اے الله دا مشکل میں حل کا هو د مطعمه حرام ملبسه حرام مشربه حرام وغذي بالحرام فانا يستجاب له. خوراک حرام څښاک حرام لباس حرام وجود په حرام باندې جوړه څنګه الله تعالی د دعا قبول کړي. الله اکبر. خبر باندې پوهیږو کنه دا چا وینا ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. هدي وجنه چې کټه کې کاروبار کې کم دي سورس انکم دے نو پاغي باندې سوچو کا سنا د روزي میاش راشو پاغي کې زما خبر بل طرف رواني ډیر ګټه کوما مسلمانانو له دوکه ور کوما. نبی صلی الله علیه وسلم خو کولا فرمایلی دي چې کم سړی د مسلمانانو سره دوکه کوي دا زما امتی نه ده. کم سړی من غشنا فليس منا من غش فليس منا څوک دوکه کوي 3 او 4 نمبر مال په 1 نمبر باندې خرڅي په دې نوم باندې ملاوټ پکې کوي کمزور ورجیو اخور جریو زه مکس کی ډاکټران دی پیس ضرورت د میډیسن ضرورت نشته ورته لیکي د یو کپنه سره وابسته دی د بل کپنه سره وابسته دغه میډیسن وباسي
مونږ هغه ته چرته حرام کار کې ته ضرورت نشته ته د لیبارټری والا سره ټچې چې لیبارټری والا به دونه کمیشن درکې حرام کار کې ډیوټي درته کما والا شي دا ډیوټي ټیک نه پوره کې حرام کار کې بهرحال رونو دې ته وګورو نو په دې له سره لعلکم تتقون نور چې لعل په قران کې راشي نو معنا لکه تتقون د پاره دي چې تاسو پرهیزګاران جوړ شئ نو دا روزه دا پرهیزګاري ذریعہ دا دوی مولانا مودودی رحم الله فرمایي دې په ذریعہ باندې په اجتماعي نظام کې اصلاح راځي ځکه چې افرادو کې کله اصلاح راشي په دې کې بدا جذبه پیدا شي چې د الله احکامات په هر لحاظ سره پوره کول دا د مؤمن ذریعہ ده د مؤمن د ژوند مقصد دی نو چې څنګه انفرادي احکامات دي نو د اجتماعي هم دي کنه موږ مؤمنان او مسلمانان یو کنه قران د الله تعالی کلام نه دی او دا کلام الله تعالی چې را لګل دی نو د تلاوت ته پرم را لګل دی دا د فهم د پاره دی خدا خو نظام دی دا سیستم دی او دا سیستم یوازې داسې نه دی چې دا د کور د پاره جماعت د پاره دی په دې کې سیستم په دې کې اقتصادي نظام دی اکونومیک سیستم په دې کې سوشل سیستم دی په دې کې پولیټیکل سیستم دی په دې کې جسټس سیستم دی نو قران عظیم شان چې روزه دیونی ولا نو پتا کې بدا احساس را پیدا کړي چې موږ مسلمانان یو الله را ته فرمایي کتب علیکم الصیام روزه مې در باندې پرس کړی ټول خلق روزي نوسو هم په دغه صغرات الله فرمایي کتب علیکم القصاص پتا سو مې قصاص پرس کړی دی قصاص ته ویل شي بی ګناه یو سړی قتل کړل شو اسلامي ریاست په قاتل رانی سي او اغلب سور کوي د مقتول ورثه ته به پیش کوي یا خود کا شانته ماپ کا یا ته خون بها واخلا یا به دغه سره قتل کړل شي کتب علیکم القصاص په دې باندې وسو عمل کوي قرآن عظیم شان فرمائی الزانیتو والزانی فجلدو کل واحد منهما 100 جلہ بدکار سڑے بدکار زنانا ہر یو چه غیر شادی شده دے سل کوڑے والا ورکا دے باندے وسو کا عمل کئی قرآن عظیم شان فرمائی السارقو والسارقتو فقطعو ایدیهما غل سڑے غلط زنانا لاس سے کٹ کا داماد پدی باندې وسو کا عمل کئ قران عظیم شان فرمائی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون فاولئك هم الظالمون فاولئك هم الكافرون د الله پر نازل کرده کلام باندې فیصله نه کئ دا فاسق ته دا ظالم دی دا کافر دی پیغمبر ته فرمای الله پیغمبر ته خطاب کئ فلا وربک ستا پر رب می د قسم می سو قسم خوري الله ستا پرب می دی قسمی لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما ستا پرب می دی قسمی دا خلق ترغه وخت پوری مومنان نشي جوړه دي چې تا حکم او فیصله کون کې ونه جوړ نکي په خپل قضایاو کې په خپل مسلو کې او په دې فیصله باندې بیا دا خوشاله پاتې نشي یہ باندې وسو عمل کوي ورونو دا کلام د الله تعالی کنا الله د بنی اسرائیل مبارک فرمای افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا هي سو کيو حصہ د کتاب منه یو باندې عمل کوي په بل باندې نه کوي چې دار وشت چای داغه د پر سزا ده په دنیا کې برسوای دنیا کې به شرمندګي په آخرت کې به سخترین عذابي اخرنه خبره کوم ورونو مونږ دا ژوند رسوای نه ده دې کلام سره زمونږ دا معاملې دا کنه دا انفرادي په عمل کو او اجتماعي په عمل شتا دا څومره قتل مقاتله رواني دي روزانه په بنیاد باندې قتلونه نه کیږي دا کم ده نه قاتل راغې نه را پسې سیک راغله دي نه را پسې هندو راغله دي نه را پسې يهودي راغله دي او چې کله دغه نظام نشته دي دغه مستفوي او شرعي نظام نشته دي نو پرانا ورځ باندې قتلونه کیږي او د امن په لحاظ سره کومګه سره خبره نشي کولای کم ځای کې امن موجود دی څوک په امن کې دي او الله تعالی د ټولو نه لوی چې کوم احسان د بندگانو سره امن غواړي ابراهيم عليه السلام دعا کوي نو ولنه سوالي رب اجعل هذا البلد امنا اے الله تعالی دا خار د امن والا خار جوړ کې دا تاسو ګوره هلکه د روجي په میاش کې خلق رزق قتل کوا د روجي په میاش کې رزق لگانے کوا دکانونه محفوظ نه دي لارې محفوظ نه دي نو د دې ټولو حل سره رونو د روجم دغه تقاضا ده چې مونږ دا تړه په ولرو چې د الله پس مکه
د الله په مخلوق د الله نظام راشي. الله دې دارا وسله کی دا جذبه دې الله تعالی زمونږ پیدا کی دې ټول مشکلات او مسائل حل په دقیق کې ده. او دویمه خبره ده اخیرنه چې دا کومه مسله پاکستان او افغانستان روانه ده د الله تعالی نه دعا غواړو چې دا د بهترین انداز باندې حل کړي کی. زمونږ وطن د دې حفاظت په مونږ ټول باندې فرض ده. زمونږ د پاره څنګه چې نظریاتي جو سرحدات دي د شانتي جغرافیایي سرحدات نو چې دلته کې څوک هم د دې خلاف لګي هر څوک چې کاینو من کان هر چا سره چې تعلقي مونږ دغه خلاف د خپل فورس سره بالکل شانه بشانه ولاړو. دې پاکستان حفاظت کول دا دغه شان په باندې فرض دي لازم دي څنګه چې د مسجد حفاظت کول فرض دي هم دغه شان پر مسلمان باندې دې فوج باندې خدای الله نه دعا غواړو غاڼه طرف ته مسلمانان دي الله دې دواړو لا د هوش او د حواسو د مظاهره کول توفیق نصیب کړي کی او چې داغه طرف نه دا کم خلک راضي چلته کې موږ امارت اسلامي ده الله دې هغه ته دا شعور ورکړي کی چې هندستان ستاسو دوست نشي کېده اسرائیل ستاسو دوست نشي کېده کدا غوي په اشاره باندې او دا غوي په اشارو باندې تلګي د پاکستان خلاف نو دا یو ډیر زیات لوی بلندر کې دا د امت خلاف یو لوی خیانت کې دې خیانت نه روزه او دا چې کم خلکو کم وطن چې په هر وخت کې ستا په شا باندې ولاړ دي د روس په زمانه کې ولاړ دي د امریکای په زمانه کې هم کپرس کا د حکومت په لحاظ سره سپورټ او عوامو خو تعالی سپورټ درکړي دي نو په لحاظ د الله نه دغه دعا غواړو چې الله دې په دې اور باندې د خپل رحمت وبره ورزولې کی او د دوانه طرفین د الله تعالی په دین اسلام باندې چې څنګه د شریعت حکم دی داګه په ذریعہ باندې دی الله هغه ته فیصله کول توفیق نصیب کړي کی په ټوله دنیا کې د مظلوم مسلمانانو الله تعالی حامی او ناصر شي زمونږ د ټولو د الله تعالی اتفاق او اتحاد په دین اسلام باندې نصیب کړي کی او زمونږ د وطن چې د رمضان مبارک په میاشت کې آزاد شوی دی الله دې په دې کې صحیح فیصله اسلامي نظام راوستل کی الله دې زمونږ ناراضي شي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.